ضلع بټګرام علی کلي کې چې کومه واقعه مخې ته راغلې وه څه میاشتې وشوه یا څه دبره میاشتې وشوه ستاسو سره موږ په ویډیو کې شیر کړی چېرې یو نوجوان چې هغه د تره زوی ولګېدو او هغه وفات کو په کومه طریقې وفات کړی و هغې په چاقوانو باندې وهلی او بیا یې د اباسین چې کوم سمندر دی نو هغې ته یې غورځولی و د میاشت نه بره وشو ملګرو هغه ډیډ باډي الحمدلله ثم الحمدلله را پیدا شوه داسې ځینې مرګ وي ملګرو چې په هغې باندې خلک شکر وباسي هغه کم مرګ وي هغه د اوبو مرګ وي د یوې میاشتې څه د بره نه دغه خاندان خلک په هغه ډیډ باډۍ پسې ګرځېدل چې د تره زوی ډېر زیات ظلم کړی و هغه مجرم ګرفتار شوی دی د هغه مجرم نه چې کوم بیان جاري شوی دی نو هغه دا خبره کوي چېرې دا ما په دې بانه باندې بوتلو چېرې راځه ځو اجتماع له څنګه هغه ویډیو کې تاسو ته ما ویلي چې هغه ټایم سره اجتماع وه نو هغه د دا بانه کړې چېرې راځه ځو اجتماع له چې کله هلته روان کړی دی نو بیا مې بوتلو د دغه سمندر اباسین غاړې ته او په چاقوانو مې ووهو خو د پولیسو د خولې مطابق دا خبر راځي چیرې دا د هلک په یوازې باندې نه دی کړی حالانکه د هلک اقرار کړی هم دی چې یاره دا د جینۍ کیس و او د جینۍ د وجې ما دغه خپل د تره زوی مړ کړو جینۍ څوک د ملګرو ویلی کېږي دا چې د هلک کوم وفات شو نو د ده چې کومه کور واله ده نو د دا مجرم چې کوم دی د ده ورسره لین ډین و خو هغه هلک ما ته دا ویل چې نوید بهی موږ ته پوره معلومات ځکه وانغسته چې پولیسو موږ ته دا خبره وکړه چېرې د ده نه موږ تفتیش لا مکمل کړی نه دی دا د هغه وخت خبره ده کله چې دا مجرم ګرفتار شو نو وایي چې د ده نه موږ پوره خبره لا ویستې نه ده ځکه چې دا کار ده په یوازې باندې نه دی کړی ځکه که عمرونه وګورئ باډیان یې وګورئ د دې دواړو برابر وي نو څنګه د هلک بیا قابو کو دی په چاقوانو باندې ووخو یو دومره غټ قدم یې اوچت کو چې دغه بیا دغه باډي سمندر ته ور وغورځوله هغې جینۍ خپل ځوان زلمی خاوند بیلو او دغه هلک خپل خاندان بیلو ځکه چې د تره رشته د خپلې وینې رشته وي د تره بچی رور وي خو چې کله بچ شي نو بیا تربور شي نو د ده نه هغه تربور جوړ شوی و چې دغه خپل د تره زوی وینو ته ناست او دغه وینې د هغه توی کړې او بیا سمندر ته د هغه ډیډ باډي وغورځوله څنګه په هغه ټایم کې هم تاسو ته ما په هغه ویډیو کې ویلي و داسې مرګ نه دی الله جل شانه مومن مسلمان وساتي دا کومه واقعه چې مخې ته راغلې ده یوه میاشت څه دبره یو میاشت د دغه ډیډ باډۍ په هغه سمندر کې وشوه تورغر یادېږي چې د هغې خوا وشه دغه ډیډ باډي راوچته شوې چې یوه میاشت څه دبره هغه په ډیډ باډۍ په اوبو کې وشي نو سوچ کول پکار دی ملګرو چې هغه ته به د کتو شان وي نو هغه تره زوی چې کوم ظلم کړی دی نو دغه ظلم خو یو طرف ته چې هغه مړ کو نو دا ظلم پې د پاسه چې د هغه ډیډ باډي په داسې طریقه باندې راوچته شوه چې د هغه مور او پلار به د هغه دیده نه مونه کي ځکه چې کله یو ډیډ باډي په اوبو کې پرتی نو هغه ډېره زیاته پړسیږي بیا چې کله د اوبو نه راوځي او لږ ټیم یې وشي نو هغه ډیډ باډۍ نه ډېره زیاته بدبو بیا راځي نو د هغې د ایسارولو هېڅ امکان نه زر تر زره هغه ډیډ باډي خښۍ هغې باندې سلی جوړی نو دغه تره زوی چې کوم قیامت په دغه خاندان باندې راوستو نو خپل خاندان یې په یو بل باندې وروستل بیا په مرګ باندې هم د دې خلک شکریا ادا کړي چې یا الله شکر الحمدلله چې دا ډیډ باډي په لاس باندې راغله ځکه د هغې خاندان کس ما سره رابطه وکړه ما ته میسیج وکړو اخره کې دا وویل چې الحمدلله هغه ډیډ باډي پیدا شوه نو دا چې کومه یوه میاشت څه دبره تېره شوه نو دا په دغه کور په دغه خاندان خلکو قیامت و او هغوی دغه دعاګانې کولې چې یا الله زر تر زره دا ډیډ باډي را پیدا کړي چې کله دا ډیډ باډي را پیدا شوي هغوی به شکر ادا کړی چې زه شکر الحمدلله دغه ډیډ باډي راووته یو سلی به پې جوړ شي زړه به پې راغونډېږي دغه ډیډ باډي را پیدا شوه تاسو ټولو ته مې ویلي چې کله دغه ډیډ باډي را پیدا شي نو بیا به پې انشاءالله العزیز ویډیو کوو نو تاسو سره مې دغه خبر شریک کوو چېرته مې الله هم ښاد آباد او خوشحاله ساته اخر کې آواز پاکستان زنده باد مسلمان زنده باد تل دې وي آباد دې وي زموږ وطن پاکستان دې وي او مسلمان دې وي د لوی الله په امان